ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه چل دی نادیا؟ یو خو ستاسو نه نه خلاصېږو چې کله ګورو بس ټنګ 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 بس رنګ کوي خلکو ته. نو هر چا ته خو مونږ نه کوو نادیا، مونږ خو صرف تا ته کوو. والله چې مونږ خو بل چا ته نه کوو. نو ولې ما کې داسې څه خاص دي چې ما ته کوي؟ نو بس تا ته ځکه کوو که نه چې ته مو زړه ته راتېرې ځه. څنګه؟ بس دا خو د زړه خبرې دي، باندې ته نه پوهېږي. ان په دې باندې تاسو پوهېږئ؟ نو به داسې کله ته ما سره مېلو شې که نه، نو بس بیا به زپاته ولي. نه تاسو څنګه یې؟ بس هر ټیم مېلاوېدلو مېلاوېدلو خبرې کوي. په تاسو مېلاوېدل په کار دي چې تاسو څنګه یې که نه؟ زه خو ډېر هارټ سکس دي ما کې، ستا ته څه پته ده هارټ څه ته وایي؟ نو هارټ باندې خو زه پوه شوم که نه، خو لکه زما ډرایو وکړو که نه تاسو سره به مېلو شو. ما سره مېلو شې که نه، پانه به بنډیم ډېر شي. ولې بنډیم څنګه چل دی؟ بنډیم ډېر سکسي وو که نه، زه شپېره مې یو ښه غه یو ما وایي چې دا څوک دی ستاسو په زندې به څوک دی؟ نه قزم به نه دی، خو لکه دا به زما په شانې ښکاري کلي کښې ما ته خلک بنډیم وایي. نه نه مړه او که نه، ما ته په کلي کښې خلک بنډیم هیرو. دا خو ما سره تو اول سر باندې دا نوم واورېدو خو که نه، دا خو چې ته اوس سبا ته ما سره مېلو شه، سبا ته چار بجې راوځه او زه به ټیکسي در ولم. تاسې به ټیکسي کښې راځئ؟ خپله ټوډي به راولم مړې، رور مې بوتلې ده. داسې به یې که نه، تاسې ما ته به ټېلېفون وکړم هغه به یې راولي. او سپینه ټوډي ده او هغې کښې به درځم، بیا به ځو کباب ته، تارو ته به ځو، هلته به یو کمره والو. تارو کباب خو زما ډېر زیات خوښ دی. کمره به والو، کباب به دړی راوالو. ته دړی کباب به څه کوئ؟ تاسو خوړی شي دړی کباب؟ مړې چې سترګې مو مړې شي مړې. ښه، سترګو دپاره هاو چې بس ورته ګورو. بس بس ګورې به څه وخورې نه که نه، دوه سېره به ترې وخورو، نور به چاله ورکړو چې ځه مزې کوئ. دغه پې وکوي که نه، مستې پې وکوي. هاو جشن به مناوو، بیا به چې دی موټر ته لاړ شو، هلته به مېلو شو، پپې مپې به والو او بس خوند به وکړي. تاسو هر ټیم بس پپې اخلئ، بل څه کار هم شته که نه؟ ذکر ما ته ډېر سکس روچت شوي دي. څنګه سکس داسې وي که نه چې بس دا شی مې ودرېږي لکه د بیټریا په شان، او زه یمه چې اوس په خرې ورو منډم او که په دې غرې ورم. ښه، دومره زیات دی لکه توره پشینی هغه شی شی. توره پشینی هغه شی شی را سره نادیا. نادیا ته به بیا دن کښې تارې وي دي، ورځې به ستورې وي دي. دا دومره غټ ما خره ته ګوره بس خر یم هغه سم دی، اوس مې لاس کښې نیولې دی. تاسو څه کوئ په دې ټیمه؟ کابو کېږي نه، او څه به سره وکړم؟ پړي به ته واچوو. پړي نه که نه، په پړو دا لکه د لاس هغه سیم نه دی راغلی نو خان، هغه چې پی سنګي سارېږي ما هغه خار تا پی سنګي سارېږي. دا به یې کس کښې ورکوو؟ وده وته ورکړه چې په سم څه خوند یې در نه کړم. بس ما ولیدل شل ډزه نیولې. اسنه اسنه اکه بکه مې پاتې شي.